د افغانستان د ملي رادیو ټلویزیون د فیسبوک پانی درنو لیدونکو سلامونه ومنئ. دا ټیک هغه ځای ده چې د کرکټ د نړیوال جام د پرانیستي دستوري پکې وشوي. د لندن زړه تر ټولو مهمه سیمه او څه چې ډیر خوند کوه د افغانستان ملي بیرغ په دغه مهمه سیمه کې رپېده. دلته د دې دسترو د لمانځلې لپاره او یا د بدرګۍ لپاره د نورو خلکو په منځ کې ګڼ افغانان هم راغلي وو. د افغانستان د ملي لوبډلې لوبډلمشر ګلبدین نایب او ځینې نور افغانان دلته په سټیج باندې ښکارېده. وروستي جزئیات به له خپلې همکارې ډیوا پتنګ نه واورم چې دلته په مراسمو کې وډیوه جانې څه دې ولیده. وروستي جزئیات راته راکوي. نن خو موږ په خدای لاسنۍ ټیمونه راغلي وو، د هغوی ټول کپتنس راغلي وو. په دغو لاسو کې زموږ کپتن هم راغلی و. دغه سرک چې تاسو اوس وینئ دا یو د مشهورترینو سرکونو نه دی چې هغه کوس چې دی هلته اصلا کوین پکې اوسېږي چې باکینګهام پالس پکې ویل کېږي. کوین معنی دغه ملکه شهزاده، ملکه شهزاده. او چې هغې هم دغه خبره ډېره مهمه ده چې موږ وایي تاسو سره شریکه کړو چې موږ د کپتن سره د ګلبدین سره نن هغې ورسره ولیدل چې دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده. درته وشي د افغانانو شمېر څومره ډېر و؟ دغه مراسم څومره وخت ونیوه؟ تقریبا د درې نیم بجو نه چې شروع شو د مراسم تر اوسه پورې د اوس د ورو ورو خلک په وتو کې دي. افغانان ډېر زیات راغلي وو. موږ د بیرقونو لیدل چې د ټول سړک په افغانستان په بیرقو باندې تقریبا پټ وه. د افغانستان استازولي چا کوله دلته په دغه دستورو کې؟ میرویس اشرف و دلته راغلی وو، هم آریانا سعید وه چې هغوی ډېر ښه بالینګ هم وکړله او دریم نمبر یې پکې یوړله. میرویس اشرف د افغانستان د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی دی. اوس به هم لوبغاړی وي؟ بلې. و نو خو په لوبه کې نشته دی او د افغانستان د ښه نیت سفیر هم په دغه جام کې و. ډېره مننه کوو. دلته ګڼ افغانان هم راغلي لکه چې مې مخکې وویل، د دې د نړیوال جام د پرانیستې په دستورو کې برخه اخیستې او د خپل هیواد استازولي کوله. له یو شمېر سره یې خبرې کوم. سلامونه، ستړي مشي، نوم راته ووایاست او څه ډول دا مراسم څنګه تیر شو؟ بله سلام، زما نوم سپوږمۍ ده. دلته راغلی یو چې د خپل ملي لوبډلې نه ملاتړ وکړو. ډېر خوشحاله راغلی یو او ډېر افتخار کوو په دې چې زموږ بیرغ وینو په دې لسو بیرغو کې چې په ټول جامعه کې دا لس بیرغونه دي چې دا لوبګي کې بازی کوي. او بس د دې له وجې راغلی یو. نور افغانان هم ډېر راغلي وو؟ بله، و ډېر افغانان و. ډېر خوشحاله وم چې خپل وطنوالو مې دلته ولیدلو او موږ ټول دلته راغلي وو د ملي ټیم لوبډلی. بله، په انګلستان کې دغه سیالۍ کېږي، نو د سیالۍ لیدو ته هم ځئ؟ بله، او څنګه به نه ځو. خامخا موږ د پاره لا خوږ خبره دا ده چې خپل ملي ټیم وګورو په دې لوبډلې کې، خصوصا په افغانستان کې. ډېره مننه که سپوږمۍ ګله وایي چې دا ډېره مهمه وه د دوی لپاره چې د نړۍ په لسو ځواکمنو لوبډلو کې افغانستان هم ځای درلوده او د افغانستان ځای پکې. راځي له یو بل ملګري سلام خبرې کوو. سلامونه، ستړي مشي. ستاسو نوم راته وایاست او خپل احساس راته وایي څنګه راغلي وایي؟ زما نوم سبحان امرخیل دی او زه د برمنګهام څخه راغلی یم چې خپل ملي اتلان له نږدې څخه وګورم. او خوش مې وکړه چې ټول وګورم، خو ګلبدین نایب راغلی و او هغه ولیده او ډېر خوشحاله یم چې نږدې نه ولیده. او انشاءالله په آینده ورلډ کپ کې ملاتړ کوو د خپل اتلانو او امید لرم چې نور میچونو ته لاړ شم او له نږدې څخه یې وګورم. ډېره مننه کوو. ګرانو لیدونکو، دا سیمه ورو ورو په خالي کېدو ده. دغه مراسم هم پای ته ورسېده او د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون په ټلویزیوني او د خواله رسنیو باندې په بیلابیلو خپرونو کې وروستي جزئیات درته دلته د انګلستان له بیلابیلو لوبغالو او ځایونو درته درکوو. هیله ده چې له موږ سره پاتې شئ. ډېره مننه.